حکیم ما د پیسو قصه راته یاره د پیسو قصه خو مړه اوس میم داړه دسې خو پشي چې د پیسو قصه را یاد کوم اجي بیرینګو کو ویتاله وی پیسې می در لیګلی دی وی پاغه پسې لاړ شم هم کم زه ته وی مردان ته لکه مردان ته بسوک دی چې اوس لاړم مردان ته چې اوس لاړم یاره اونډه ولا 11 بجې راتله او دوی موټر به بوزي سپیشل وی څوک ته نه جب ولا وی ګنټه پات یاره مې د بسمه قودی را لیګلی چې زه اوس لاړم قسم دې دره غب خبره نه چې زه اوس لاړم یاره هغه شیشه کې ادپټر کې سوري کړه ما په دې ورو کې په دې بدا غتی څنګه راوځي خو دې ته په پسې راته او شپ کړه دن نه په یاره سړی زمانه یو خزه مخ کې واو یو رانه سړی ما خزه پیسې دې سي شمارلې ما وی ورګه زبم د تر اوس کته ته لک صبر وکه به ستا خواله درځم د یو ګټ کې ناشته و او سړی ته مې میوس په ګورو زم ما ورور غتی را لېګلې اوس سړی مالا ور زرو لوټونه راکړه یو د 1500 درې د سلو نو دی رور خو می ماته ویلی چې رنګ به وکي عجیب نه می دی اوري به نه نه تو خان کی سره دا لاغه اوري اوس چې او چې اوس ما دا وکو چې ما وې زدا ما تي ثابت را ما تي ثابت را کو غتی خو لا روست دی یا را سړی دون بدمخه سړی و ونده ول ما ته د مینې نه لالا وی مې لالا د ما کار ختم شو یا ستا کار ختم شو بس یاره چې د خو ماته ویلیو چې رنګ به وکړي و چې ما څنګه رنګ ور میلاو کو بس ماته وی روري پیسې درکړې مې او وی سو مې 2800 ډېرې د خزه د سیده سې کمې 500 سې کمې درکړې بس بیا مې پرټ پېښه ویم ستا د سیده سې او کم کړه او دا غ بوډه او دا بوډا نه 20 حساب کتاب قطا کو زه تر دې طرفه په کنځلې ما یار کو اکسلای درتله سعودي ته در روانه کړې مې نه وکړه د سړی بچې باندې ما وره خوله که بس دا نصیب خو کنه کی می دغه بس دا غره افریده.